د ډکشنري په ادامه باندې ملګرو نن غواړو چې لا هم نور کار وکړو ترڅو هغه څه چې په ډکشنري کې دی هغه مو تاسو ښه زده کړي وي. ګورئ ځینې نورې میترس دي چې هغه باید مو تاسو زده وي. یا د هغې له جملې څخه یوه کی ده، د کی فنکشن ده یا میتد یې بولي. نو دا اوس څنګه مو تاسو استعمالولی شو. ګورئ مو تاسو زه داسې لیکم چې فرینډ کړم ماته په سټوډنټ کې ډاټ کی. صحیح ده. نو اوس تاسو څه فکر کوئ چې موږ تاسو ته به آوټپوټ څه شی راکړي؟ ورته وګورئ. وی dictionary object has no attribute key. Did you mean keys؟ دلته تاسو ما یوه غلطي کړې چې اس سره راڅخه پاتې دی. نو اوس به موږ تاسو ته هغه ټولې کی چې په ډکشنري کې په شتون لري هغه موږ ته راکړي. نیم، ایج، ډپارټمنټ او سیلري په یوه لیست کې راکړي. صحیح ده. دغه د کیز فنکشن کار دغه دی. صحیح ده. او ویلیوز بله فنکشن ده پرنټ کړه، مطلب student dot values په دې ډول سره. نو اوس به موږ تاسو ته ویلیوز راکړي. ورته وګورئ زیارمال دره. صحیح ده. نو دا څه شوله؟ دا بله میتد شوه. او بله میتد چې ده هغه آیټمز دي چې student dot items. نو دغه فنکشن ده یا میتد ده چې د دې په واسطه باندې موږ کولی شو چې کی او والیو دواړه څنګه کړو اکسس کړو. دواړه موږ ته اوس راښیي. دا کی ده د ویډیو، دا کی د ویډیو دا رقم په دې ډول سره. صحیح ده. اوس یوه بله خبر دغه ده چې موږ تاسو څنګه کولی شو چې لوپ استعمال کړو په ډکشنري کې. هغه داسې چې مطلب زه غواړم چې کی ټولې کی چې دي هغه ماته زه اکسس کول غواړم. مطلب داسې کوم چې ماته زه ورته وایم چې فار کی in څه شی in student او ماته پرنټ کړه مطلب دغه کی. صحیح ده. نو اوس کله چې زه دا پرنټ کړم ماته به ټولې کی په قطار کې راکړي. دا نیم، ایج، ډي پی ټي او همدارنګه سیلري. څنګه کولی شو اوس ویلیوز د فار لوپ په واسطه باندې ټولې راواخلو؟ هغه داسې کولی شو چې فار ویلیو in student dot values دا فنکشن ده. صحیح ده. دا تاسو فکر کوئ چې دغه فنکشن مې تاسو دلته لیکئ. صحیح ده. نو زه دلته اوس ورته وایم چې ماته پرنټ کړه شی ویلیو. اوس که چېرته زه دا پرنټ کړم ماته به ټولې ویلیوګانې په قطار کې راکړي. زیارمال، درویشت، آیس او همدارنګه 1,00,000. نو یو بله داسې خبر ده چې اوس غواړو موږ دواړه، دا خو صرف موږ یورې هغه مطلب کی یورې پرنټ کړل او دوام موږ بیا څه وکړله ویډیوز مې پرنټ کړل. اوس غواړو موږ تاسو دواړه په یو وار باندې پرنټ کړو. هغه څنګه موږ تاسو کولی شو؟ دا ډېره مهمه طریقه ده او په ډېرو ځایونو کې استعمالیږي، په مشین لرنینګ او همداسې نورو ځای کې. نو فار کی به تاسو لیکئ. صحیح ده. او دلته به یو بل وریبل هم لیکئ چې مطلب ویلیو. او دلته به ورته لیکئ چې in student dot items. سم دی. نو په دې ډول سره تاسو به ورته ولیکئ چې مطلب پرنټ کړه کی راته پرنټ کړه او همدارنګه دلته به داسې یو فل کالم کې دی یا به زه دلته دغه زما ډېر خوښېږي د ایرو کی. صحیح ده. او همدارنګه ویډیو ماته پرنټ کړه. نو اوس موږ تاسو ته کی او ویډیو دواړه پرنټ کړه. دلته ورته وګورئ نیم زیارمال، ایج درویشت او همدارنګه ټول دواړه یې موږ تاسو ته را پرنټ کړل. اوس تاسو څنګه داسې کولی شئ چې مطلب په ډکشنري کې وګورئ، یوه کی وګورئ چې آیا دا کی به په ډکشنري کې شته وي او که به نه شته وي. نو هغه موږ تاسو داسې لیکلی شو. دلته زه دغه ویډیو کوم کمنټ کړم. هغه موږ تاسو داسې کولی شو چې if like name in student پرنټ کړه. مطلب که چېرته نیم په سټوډنټ کې و نو ته دلته داسې راته ووایه چې نیم مطلب exist. صحیح ده. exists. نو کله چې زه دا کوم پرنټ کړم رن یې کړم وي نیم exists ځکه چې نیم شته دی. که دلته زه ورته وایم چې مطلب څه شی ورته وښیم چې مطلب BMI دا به اوس موږ ته یې ایس هم رانه کړي ځکه چې ایف سټیټمنټ ایلس نشته دی، هیڅ یې رانه کړه، مطلب نشته پکې. نو دا به زه بېرته
نیم ته غواړم او که چېرته مطلب داسې نشته وکړي هغه موږ داسې ورته لیکو چې مطلب if like BMI مطلب not in څه شی student که چېرته د BMI کی دا په student dictionary کې نه وه نو موږ ته څه وکړه نو موږ ته داسې را پرنټوه چې مطلب BMI مطلب does not مطلب exist صحیح ده په دې ډول سره نو اوس که چې دا پرنټ کړو موږ ته وایي چې BMI does not exist ځکه چې دا په ډکشنري کې نشته ده نو په دې ډول سره تاسو کولی شئ بل موږ تاسو داسې هم کولی شو چې نیسټډ ډکشنري استعمال کړو هغه ساده طریقه ده زه به داسې زر تاسو ته دغه ولیکم مطلب هغه پاس ډکشنري ده دا ډکشنري راواخلم دا ډکشنري ده یا زه دلته خپله یو بل ډکشنري لیکم د ویډیو پاس کوم چې ویډیو لینز زیات نشي بیا به بیرته راګرځم زه ښه ملګرو دلته تاسو ورته وګورئ د دې لیکل سخت کار نه دی ما ویل چې مطلب وخت مطلب ضایع نشي او وخت ډېر ونه نیسي نو دې په خاطر باندې ما تر مخ ولیکه ګورئ موږ تاسو یوه ډکشنري لرو چې عمومي ډکشنري ده صحیح ده ادیب داخل کې ته بله ډکشنري چې ولیکې لکه دلته ما بله ډکشنري لیکلې او دلته ما بله ډکشنري لیکلې نو دغه ته ویل کېږي نیسټډ ډکشنري صحیح ده نو په داسې ځای کې استعمالېږي لکه دلته ما تاسو ته ویل دي چې دوه شاګردان زما سره دي او دوه شاګردان مختلف مطلب فیکټرز لري لکه یا کریکټرسټکس لري لکه څه شی د نیم او ایج لري نو دا زه نشم کولی چې مطلب په بل ډول یې ولیکم نو زه مجبور یم چې نیسټډ ډکشنري کاروم سټوډنټ 1 چې دی نیم یې اجمل دی او همدارنګه ایج یې شل دی او سټوډنټ 2 چې دی دوهم شاګرد چې دی نیم یې خان دی او همدارنګه څلوېښت ایج دی اوس دلته مهمه پوښتنه دا پیدا کېږي چې زه اوس څنګه کولی شم چې د دې ویډیو ته اکسس ولرم یعنې یو د کی په واسطه باندې ویډیو اکسس کړم دا تاسو داسې کولی شئ دا دې ورته ولیکئ چې مطلب ماته پرنټ کړم څه شی به ماته پرنټوي ماته به دلته داسې ورته لیم چې سټوډنټس په سټوډنټس کې مطلب څه شی اول شاګرد سټوډنټ 1 دا اوله ډکشنري زه غواړم چې هغه کړي اوس تاسو فکر کوئ چې زه دا پرنټ کړم ماته به څه شی راکړي زه چې دا پرنټ کړم د سټوډنټ 1 په اړه چې څه معلومات یې هغه ماته راکوي وایي چې مطلب څه شی نیم یې اجمل دی او همدارنګه ایج یې 20 دی صحیح ده او همدارنګه داسې ورته کولی شي چې دا دوهم شاګرد هم ته پرنټ کړي دوهم شاګرد معلومات هم ته څه لیکي ووینئ دواړه شاګردان معلومات دي خو زه اوس داسې نه غواړم زه غواړم چې دغه زه ایج پیدا کړم هغه څنګه چې داسې کولی شي دلته یو بل براکټس وکاروه او په دې کې ورته ووایه چې مطلب ایج صحیح ده په دې ډول سره اوس که چېرې دا پرنټ کړي نو تا ته به ایج هم درکړي 20 صحیح ده اوس تا ته مکمل ډکشنري نه درکوي ته ورته ویل چې ورشه چېرته ورشه اول شاګرد ته ورشه په اول شاګرد کې به بیا راننوځي چېرته دغې ډیټا ته په ډیټا کې زه ایج غواړم نو ماته ایج راپرنټ کړي چې مطلب شل دی داسې نیم هم کولی شي هر څه چې کولی شي په دې ډول سره تاسو مطلب د ډیټا ته اکسس لرلی شي بل ډکشنري کامپرهنشن دی هغه څنګه موږ تاسو کولی شو هغه داسې دی دغه هم کمنټ کړم لیس کامپرهنشن چې موږ ووایو نو ډکشنري کامپرهنشن هم څه شی دی شته د یو اډوانس خبره ده زه اوس لکه سکویرس غواړم د سکویرس مطلب هغه ډکشنري زه لیکم صحیح ده نو دلته داسې ورته لیکم دا به تاسو ولیکئ دلته به تاسو ورته ووایئ چې مطلب یو وریبل دی ایکس او دلته تاسو ته ما درته ویلي چې مطلب دلته به تاسو بیا دا وریبل څه لیکوئ دلته به تاسو خپل ایکسپریشن لیکئ صحیح ده نو ایکس مربع او همدارنګه فار ایکس ان رینج دی مطلب د څونه تر څو پورې د یو نه تر شپږو پورې حساب زه غواړم صحیح ده نو په دې ډول سره تاسو لیس کمپریهنشن لیکلی شئ ډېر ساده په یوه لاین کې صحیح ده نو اوس دلته داسې ورته ولیکئ چې مطلب پرنټ کړه سکویرس د اوس موږ ته څه رقم راکړي اوس داسې د یو نه تر شپږو پورې حساب د یو نه تر شپږو پورې حساب راکړي خو د ټولو مربع به راکړي د یو مربع یو د دوه مربع څلور د درې مربع نه همدا رقم تاسو ورته وګورئ چې موږ ته څه رقم ډکشنري لاسته راځي ورته وګورئ
یو یکی شو دوا درې څلور او همدارنګه 15 ته 15 پورې ځکه دا شپږ ایکسکلوسیو دی او دا نه کې شامل ته 15 پورې حساب راکړم ته 15 پورې اوس مربع کوي ویلیو ته مربع سپاري صحیح ده چې مطلب یو او د 2 مربع څلور د 3 مربع 9 د 4 مربع 14 او د 5 مربع 25 نو په دې ډول سره دا تاسو کولای شئ. نو ملګرو هیله ده چې ویډیو مو خوښ شوی دی. زه چې فکر کوم څه چې په ډکشنري کې موجود وو ما د مختلفو کتابو څخه دغه معلومات راواخیستل او کېدای شي په زیاتو کورسو کې دغه موضوعات تاسو ته څوک ونه وایي. نو که ویډیو مو خوښه شوې وي لایک کړئ، همدارنګه زموږ یوټیوب چینل ته راشئ. زموږ یوټیوب چینل فري کوډ هاپي اس په نوم باندې دی او تاسو کولی شئ نور ویډیوګانو څخه هم برخمن شئ او هلته ما د ماشین لرنې درسونه هم شروع کړي دي. تاسو به وکولی شئ چې مطلب په AI کې هم کار وکړئ. د خدای په امان ښې چرې په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. خدای په امان.